د طالبانو د زندانیانو خوشی کېدل وزنډېدل. ټاکل شوی وه چې افغان حکومت د سلو تنو طالب زندانیانو په آزادولو سره د 15,000 طالب خوشی کولو پروسه پیل کړي، خو د افغانستان د ملي امنیت قومي سلامتیا شورا وایي چې دا پروسه ځنډېدلې ده. د افغانستان د قومي سلامتیا د شورا یو ویان جاوید فیصل په خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې دا فیصله له طالبانو سره د حکومتي استازو د خبرو په ترڅ کې شوې ده. فیصل وایي سبا سه شنبه ورځ بندیانو نه خوشي کېږي. طالبانو په یو ویډیوي کانفرانس کې دې ته راضي شول چې د افغانستان اسلامي جمهوریت سره د نورو تخنیکي بحث لپاره یو هیئت کابل ته راولېږي. مخکې تر دې طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د ویډیوي کانفرانس له لارې خبرې پر دې هوکړه شوې وه چې د مارچ له 1 نه به د طالب زندانیانو د خوشي کېدو پروسه پیلېږي. د طالبانو د حملو دوام که څه هم یوې خواته د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د زندانیانو د خوشي کولو پر سر خبرې روانې دي او طالبانو او امریکایي ځواکونو ترمنځ هم ډزبندي ده، بل طرف ته طالبانو په افغان حکومت ځواکونو باندې خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی. افغان چارواکي وایي چې طالبانو په تازه حملو کې د افغانستان د امنیتي ځواکونو 20 عسکر وژلې دي. په یو له دغو دوو بریدونو کې طالب یاغیانو د اتوار یا یک شنبه په ورځ په تخار ولایت کې چې د افغانستان په شمال کې پروت دی 14 پولیس عسکر وژلي دي. په دویم برید کې چې پرون د اتوار په ورځ طالبانو د ډیورنډ کرښې ته غاړې ته په زابل ولایت کې ترسره کړی، پولیس وایي چې کم از کم 12 عسکر یې وژلي دي. علاوه له دې افغان حکومت وایي چې په هلمند او بغلان ولایتونو کې هم طالبانو حملې کړي او هغه ځایونو کې د افغان ځواکونو 4 تنه وژلي دي. ځایي پولیس وایي چې په بغلان کې د طالبانو 14 جنګیالي هم وژل شوي دي. افغان چارواکي دعوه کوي چې په نور ولایتونو کې هم طالبانو ته مرګوب راوښتې ده، خو جزئیات یې نه دي څرګند. دا و زموږ راپور. د لاخ کولی ویډیوګانو لپاره زموږ افغان ټی وی چینل سبسکرایب کړئ.